تاسو خدای ته رجوع نشوئ قرآن سرم رابطه او تعلق پیدا نکا په خدای قسم چې کابلیان خو بیا هم خو وراله په پاکستان کې د سر پناه واغستا تاو زبکم خوازو یو طرف ته درته هندوستان دی اندرا ګاندھی ته مونږ ډېره مور مور وې خو هغه ډېره پلیته ښځه مونږ یې زامن نه اوس ازوی حرامي چې ناست دی هغه په مونږ الزام ولګولو وي تاسو دا زما مور چې دا د دې سازش په پاکستان کې شوی مړی در باندې راړولی دی ټک ټکو والا زه بیا تاسو وګورم کشمیر ته خو تلي وئ که نه تلي وئ چې ښځو نه پوزې پرې کولې نتکای پورې بجلیګر ملا نه ځان نشئ پټولی کارتوس بم چې کیسهخانه کې خرڅول بیا دا اوس د غذا په نت کارتوسونه او کلاشن کوپونه کم ځای خرڅېږي لګیا تاسو څه حال جوړ کړی نن ستا په ملک کې دا پامبارونو وسله چې ده دا د څه شي وسله ده دا څه دپاره او تاسو پې کوئ دا څه پټې خبرې نو عزیزانو عرض مې دا و چې سوچ وکړئ انسان هغه دی چې د نن نه په سبا سوچ کوي د سبا نه په بل سبا سوچ کوي د بل سبا نه په بل سبا سوچ دا سوچ در کې نو او نن فائدې ته دی خیال او سبا سوچ دی نو تباه بشي نه به د دې خوا د تلو ځای وي او نه به د دې خوا د تلو ځای ایمان بم نه ځکه چې ارادې دې پاکې نه وي د پاکستان مسلمان ډېر اوچت قوم ډېر غیرتي او بهادر قوم دی د مشرانو د لاسه تباه شو قائدین خراب قیادت صحیح نشتا ملک تباہ کیږي لګیا لکه د کابل قیادت صحیح نو ملیان راغلی دي دلته لګیا دي لوډ سپیکر خولې ته نیولې دي کو مکته او بو مکته او ټو مکته او کو مکته دغه تورتوړي خوالته ونه او نه دوی کولای شو دلته د خولې نه لري دا واوري د افغانستان خلک یو چې د دې ملک په پرو جنبو کې ګوتې ونه وهي د دې قومونو پرو جنبو کې چې تاسو را نشئ بل د دې ملک ملیانو سره دا ذاتیات شروع نه کوي کینی والله چې دلته به مو وخت تېرېدل ګران شي که نه ده ته هلته د ظاهر شاه په وخت کې ولې حق نه وي د سردار داود لیوني په وخت کې دی ولې حق نه وي چې دلته ودرالی کو مکده او بو مکده او کو مکده او بو مکده خبردار ستاسو مقصود کابل آزادول زمونږ در سره همدردي ده الله دې روس د صفای هستی نه میټو خدای دې روس تباہ او برباد کی خدای دې د روس مرګري تباہ او برباد هغه کابل چې چا کې صحابه پراته دي او تر اوسه صحیح پراته د صحابه او لاشونه ورشي په پیمنار مقبره کې وګورئ اوس هم په صادره غوړېدلي دي ثابت پراته ورش کله زمونږ متعلق دا روتی خلاص وایي چې دا اولیاء نه مني وایي دا دیوبندیان چې دي اولیاء نه مني دیوبندیان هغه اولیاء دي چې دیوبند جوړ شوی دی د پاره چې دا به قلای او دې ځای نه به په لندن ځي کی د دیوبندیانو غوندې مجاهدین ملیانو خای مولانا حسین احمد مدنی غوندې وخای ابوالکلام آزاد غوندې وخای مفتی کفایت الله غوندې وخای مفتی محمود غلام غوث هزاروی غوندې وخای یو مجاهد خدا سے وخای لکه علماء دیوبند د ځمکې په سر دی وخت کې
که صحیح علم دی د دیوبند نه سوا بل چرته اډو شته نه. نعره تکبیر! علماء دیوبند! علماء دیوبند! دو خبرې درته کوم عزیزانو، که په ما مې اعتمادي دو خبرې مې واورې. یو دیوبندی مسلک چې څه دی دا به ستاسو ایمان ټیک ده. یو تبلیغی د مولانا الیاس رحمت الله علیه تبلیغی مشن چې دی خزه او نر پکې شي والله چې د جنت لار اومدا. واو یو شپېته کاله عمر دی د یو بزرگ، یو شپېته کاله اوس هم ژوند دی. اوس دې روژې نه مخکې زه ورغلی وم، ما ته تپوس وکړو چې جی مولانا الیاس رحمت الله علیه تاسو لیدلی؟ نو هغه بزرگ اوس هم زمانہ پلار تیز 1823 داغه پیدایش زمانہ پلار تیز یو زمانہ په ګیره کې وختم تور دی، ګیره کله سپینه شي کله تور شي کله سپینه. نظر مان زیات کړي، صرف غوګونه زیات درانه دي، نو ډبل ماشینونه ورته پکې ولګي، نو بیا خبره یو سل او یو سل پنځلس حجه کړي. پرو سکالم حج ته تللی، سکالی بیا روان. اندازو د ډېر لوی علم خاوند د حاجی امداد الله مهاجر مکی رحمت الله علیه مرید. ما ته وی چې حاجی امداد الله صاحب زما پیر دی، خو ما نه لس کاله مشر، لس مانه مشر. ما مولانا الیاس رحمت الله علیه څنګه سره وی بچیا خبرې ډېرې دي، خو یو ورځ یې زما څنګ لراغی په دلی کې، ما ته وی چې یو ګناه رانه شوی. وی ما وی چې څه؟ وی راته وی چې طالبانو ته مې سبق وی او په سبق کې مې طالب څه غلط پوښتنه وکړه، نو ما په مسواک داسې په پوزه ووایه، نو د هغه پوزه خوږ شو. نو یې راته وی چې مولانا زه بیا جومات لا طالب پسې ورغم، معافي مې ترې وغوښته. مولانا الیاس او طالب نه په جومات کې معافي مې وغوښته. اوس تا لرالم چې تم را سره په جرګه لاړ شه، چا طالب نه بیا معافي وغواړم چې ما معاف. وی زم ور سره لاړم، چې زم ور سره لاړم نو طالب ته مې وی چې بچیا دا معاف. وی هغه ورغاړې ورته چې دا خو زما ډېر مشفق استاد دی، ما معاف کړی دی. وی مولانا الیاس ورته په جړا شو چې که ته مې معاف نه کړې نو ما خدای هم نه معاف. وی د تقوا او د بزرګۍ د هغه دا عالم اندازو دا خبرې د 161 سال بزرگ چې ما سره کړی دي، د دې ما سره 61 دی، ما ته ټیک کړی. هغه علم دی ور سره چې قبر ته ودرېږي نو دته دا پته لګي چې د مړي باندې لاندې څه حال دی. چاته چې کشف قبور وای دیوبندیان، مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله علیه وګوره هغه تم دا کشف قبور او مولانا عبدالمعبود تم کشف قبور. دیوبندیان خو په خپل اولیاء دي، اولیاء به څنګه نه مني؟ چې اولیاء نه مني یا مسلمان هم نه. ولی معنا د خدای دوست کړه، الکه چې څوک خدای نه مني خو د خدای
دوست نه مني خو خدای هم نه مني روټي خلاص نه مني پیر په کوټګای کې ناست اډو زمنم دانم منم څه تسبیح پلاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي تسبیح پلاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي لیکن تورا پلاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوان کوي تسبیح راغستل او کوټه کې کېناستل دا خو آسان کار دی هر څوک یې کولی شي نه د پیر او د مولانا په مخ کې څوک نه وي په میدان کې چې د هر باطل مقابله وکړي نه چې ته په ورځه هغه د جهاد کانفرنس دی جهاد کانفرنس دی ما په سراله وی راځه جهاد کانفرنس ته چور شو ما جهاد کانفرنس څه مطلب وی چې دا خلک لک 30 کو چې غزا لاله مالمون به بیا څه کوي ول مونږ به کور ته راځو مالای خدای دې سټاو بس یعنی د پردای مور زامن ګرم کچ ورځای په او مونږ دې راځو د خزو په غیږ کې دي ناس دا قابلیانو تم وای ټیک دا مشرانم چې دی مخ کې او رستنه ور پسې دا کار بینونه ونی سي چې کرا څک دې کو نو بس لړک ته د رسول الله نه لوی سړی نه چې رسول الله خو په جنگ احد کې غاخونه خپل شهیدان کولې شي په جنگ بدر کې 150 میل مزل پاړ په شکال میاشت فروجه کې خو کولې شي ته براته دلته د یونیورسيټي په بنگلا کې پروت یو زما غزا وکم ځکه چې مال اوچ پایرا کې او د امریکای څخه غنم راکې یہ تو سوچ دونوں طرف سے آگ برابر لگی قیادت ټول تباہ و برباد ستاو زما منس کې اتفاق نه دا کله ده بادخانه را کڅنو می ده دا کله لشل کورا کله لشل کورو چې اتفاقی نو شل زرا په اٹیک نشي کولی کنه دا اتفاق دی نو یو پس براشي او تاسو نه بجامي نه اصل چې اتفاق روس څه شه دی او امریکا څه شه کوم مسلمان په خدای قسم کله بدر په میدان الله درې زره ملائکه را نازلول شي نو هغه خدای د کابل په سرحدم درې زره ملائکه نازلول شي هغه خدای پروس او هم لګول شي خو کته مسلمان تاسو خیال ساتئ نو عرض میں داو عزیزان چې مولانا عبدالمعبود تماوي جی یو قبر کشف ماتو وی رازا لاس نه ونیوم ماته وی چې قبر کې مړی خو درته خیمه خودی ادیرو کې داسې مړی نشته چې وی ګوره اورو دې خوشاله شي او بیړه وی دا مړی دا ادیری چې دی دا ټول مړی په قبرونو کې ناس دي او غوښه ته غوسیږي لګیا د دوی قبرونه وی د اور تنورونه نو کمه درته و خدا نو ټول عمر بروټای پندر په خدای باور وکي د شپې لس بجې دا سه ویریدم چې بار مې منډه کې د کوټې نه معلوماته ما سار چې ورغه ماته راځه کنه چې درته وخه مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ نے تپوس مائی جی د فلانی قبر تتلی ہے وچا ما ان کی کیا حالت ہے قبر میں وچ وہ قبر میں پکوڑے کی طرح تل رہا پکوڑے کی پکوڑے پی جانے گلگلے اور تو وہ قبر میں پکوڑے کی طرح تل رہا مال فلانی قبر تتلی ہے
ویل ہاں وہاں بھی گیا. معلوم کی کیا حالت؟ ویل ان کو سانپ کا ڈسنا نصیب ہوا. سانپ کا ڈس. داد لاہوری رحمت اللہ علیہ بیا میں تے د لاہور شاہی مسجد جماعت پخلا کی او قبر داغت اپوس میں تھے مال 10 سال سترگے پٹے کے ہوئے. ان کی حالت اچھی ہے, خدا جانے ان کی کون سی ادا اللہ کو پسند آئی. نظما عزیزان پدی دنیا کے دس خلق شتا چاغی تدا پتہ چھ دے سړی سره لاندې څکیږي لګیا د خپل لیدو خبره درته کوم. لیدو یو سره مړو داغه خزه به بربنده بار ګرځي. ما ورته ډېر وې چې تالکه خرابېږي دا وې منی مې نه امر چې مړ شو کلی نه ورپسې خلق رااله اتل سورځ پاسې وې چوباسو یې کلی ته وې. جائز دی مال نه جائز خو نه مړ چې یو ځل خاف شو بیا به نه راو. دا امانت پکې نشته. ها تاسو چې چرته مړ شي هلته امانت کوي او بیا راوړي او دلته خخ کی دا هم د ځانه ډک وسلې رئیس. الکه مکه وای چې نه وباسو وراله په قبر وې کنستو زم ور پسې لاړم چې سړی خو ډېر پلیتو چې څه حال دی. قبر په غاړه ودرېدم الله دې امان په ایمان درته ما وخت استیر دی چې رومبه تخته را لري د دې دوه لیشتومره لړمان تیراوه دومره تکتو او داسې ویخته پې ولاړ. ما خو منډه کړه چې هغه منډه مې ونیوه والله چې کور کې مې ساوه بیړه یې غرکشه دا ویخته او دوی بس پاس را ټوپ کړو داسې تخته بیا ام نه لګولا خاورې پر واچوله. دا مالی دی دا مې لیدلی خبر دی وزیره خخت پہ لگیدلی اغم سلیدلی دی دا دومره زمانه قبر. ور سره بل قبر کنسته کیږي لحد سوریش چې لحد سوریش وغي چې پکې داسې کتلې دي مړې پکې پروت رامنډه کې ما په سراله چې مولانا صاحب الته همغه قبر کنو زمونږ یو دوست دغه خور مړه واغې د پاره قبر کنو دا زمونږ بالا معنی کی فی الحال درته خو دې فی الحال وې داسې چالو شو مال سپک ښکاری ویلې مړې پکې ښکاری زم ورم چې ورالم دومره سوره او سوره ملک ارت چې ارتم کو تک سپین د خامتا خپ کفن دې شوي کړي خامتا او یو ډېر خسته ظلمه دومره ګیره د سر لوی لوی اقتدا پکې او په دې ځای باندې سور داغ د ویني خدای چې دا اوسه ډانچا پراته دا ایره شوه ده دا بوز ګور او زده یارینه لاس چومینه نیس د مرګرو ته مې وی چې داس چلو کوي چې زما د خپل لاس د سیونی سي او زه ولا لاس وروړم کدی مړی زرانی وم نو زر می تیرا ډک وای هغه زما د لاسو کباړی مولا نه رامداس دام زما د لاسو پیدا سیونی و په سلور 15 کاسه مال چې ګوره سم دي کرا کوي ځکه چې د مړی کې زور چرته ډیر لاس می وروړو جی په دې مخ می و مالوچ څه شي کپڑے لا ملاس ورو بالکل نوی تابل اسی پیا چھوڑ پدے سر میں دا زے میں لگ را بربند نو پدے زے کی دم رسورے او تک کا سروینا پہ مغا سے
دا زما د لیدو خبره. زما یو استاد او ډیر مشفق استاد د ترمزو حاجی صاحب چې کوم مجاهد او د پیرنګیانو سره په مومند غزا کړی، زمونږ دا استاد ور سره قسم راته پړو د سبق په ټیم کې چې یو طالب مړو د باجوړ حاجی صاحب سره په غزا کې شپږ میاشتې پس ورپسې خپلوان رااله چې مونږ یو باسو. ترمزو حاجی صاحب نه تپوسو کغه بچو مې یو باسه بدل تخده ویل نجی ویل زما رضا نه ده باقی خپل فقط ورپسې ورغلی دي باجوړیان قبایلیان واجبہ خدق چې ورغلی چې قبر کنسته ده تختیر لري کړی دي د دې خپو سره د ګلاب بوټه زرغون. ازمونږ استاد ډېر نیک او ولی سره قرآن مونږ ته وخوړو د ګلاب بوټه زرغونو او د ګلاب تانګ داسې په دې سینه راغلی او تک سور ګلاب دې سپېږمو ته داسې دا دې پکې دا عزیزانو د لیدو خبرې والله چې لږه خواري او مهنت دې وکړه دا ټول کائنات پتا تخکری دی خو وګوره یمحو الله ما یشاء قرآن کې راځي. مجدد الفسانی پسمکه بناستو او مراقبه به چوکړه لوح محفوظ به لیدل پسمکه بنا او لوح محفوظ به په لوح محفوظ با چې څوک بدبخت لیکلی شوی نو مجدد الفسانی بچ دعاګانې ورته وکي نو د شقی په ځای به سعید جو. نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں چې ته مسلمان شي والله د لوح محفوظ تقدیر بم بدلولې شي. روټي خلاصو په خبره ځان پوي کوي لګي سړی توب ستا کوي د دې ملک خدمت وکي که علماء یې که طالبان یې که ملکان یې که سپینګری یې خدمت مونکو رسوا بشي. بنی اسرائیلو چې عذاب راغی ځوانان پکې بیزوګان او سپینګری پکې د خنزیر په شکل. یا الله دې سپینګرو څه ظلم کړي وې دې سپینګرو په خپل بدعملي نه کوله خو نور بیا د بدعملۍ نه منې کول نو چې عذاب راغی د ځوانانو نه د دوی عذاب سخت. نو عزیزانو علماء ته خپل منځ کې اتفاق پکار رورولي پکار ستاو زما منځ کې یو مسله اختلاف دی الک خپ توجه ما ته وګورئ خويخ چې زما او یو مولا منځ کې د مسله اختلاف راغی نو هغه مسله امیانو ته د ښکارا کولو څه ضرورت شته